السلام علیکم قدرمنو صابر جان یم په دغه امید چې روغ جوړ او خوشحاله به وي. قدرمنو پرون چې دی نو په ورمړو کې امن جرګه شوې ده، لکه څنګه چې پرون په سوات کابل کې کېده. نو په ورمړو کې په هغې کې څه خبرې شوې دي تاسو یې هم وګورئ او د ډي آر سي چیرمین دغه خبرې اترې هم واورئ. ډي آر سي چیرمین ډاکټر فرید الله. په کوم قانون دکان ته لېږي نن ورشوګړه دارې شو څومره زیاته ده زناور ناستي بهر خو ته خو پخپله راوړې بیا زور بل له راغله زما وروڼو د خدای خاطر وکړي کوم سایډ ته روان یو سوچ هم وخوالې بیا داسې ښکلې علاقه سره د مخکې ایس ایس پي اپریشن فرحان صاحب ستا په ورمړو کې ګرځېدو په الله تعالی یې کې نو که ټایم ختم شو محمد علي ډي سي پي ورته سر دونه ناوخته دی وایي نه مړه داسې موقع بیا کله میلاږي هغه وایي په دې پېښور کې داسې کلیم شته چې زه روان یم باغونه نه ختمېږي ما ورته ویل سرجي د ورمړو بدقسمتي وګوره انټرنیشنل لیول باندې باغونه الله ورکړي دي خو سر باغ لا خرڅ ني د هغې پیسې لا ختمې نه چې هغه یې په دشمنۍ ختمې کړي یو خوانې د باغ نه راخلم بل خوانې په دشمنو لګوم نو زما د باغونو څه فایده زما را دومره ښایسته او د سرسبز ځمکې څه فایده زه په الله یقین وکړم صدر صاحب زه ګورې نن وخت کې د مشرانو مکمل خلاف نه جرګو زیاتر ملګري راسره خلاف دي موږ یو خبرې له زور ورکړی دی راپاسئ امن کمیټې جوړو جوړې کوو ولې جوړې کوي مړه ته د هغه ښځې نه تپوس وکړه چې نن کونډه په کور کې ناسته ده نن د هغې بچي یتیمانان دي کومه ښځه چې کوثرې شوه لوپنډۍ لوړ شه د هغې نه تپوس وکړه زه راپاڅم ضمانت غواړم روغه وله کوم 50 لکه روپۍ کېدم هغه ښځې به څه کوي ته خپل ښځې نه تپوس وکړه یو شپه تا نه بغیر تېرولی شي بیا موږ څوک وو مړ یې وکړو ډله په سر یې مړه کړو په پټي دې وکړو په معمولي کنځل دې وکړه ماشومان یې یتیمانان کړه د اختر پرې به دا ماشومانان څه وایي چې زما پلار څه شو د بچیانو بیا چې بابا هغه ارګ مبارک دغه ښځه بیا څه وایي زه څه کوم بس مشرانو یو کار په کار ویلې روغ یار داسې ترتیب جوړ کړئ ولې ته سړی وشئ بیا داسې زور وله ورکړه چې مخکې ته پته ولګي نن ما څه کړي دي رسول زوکن 50 لکه روپۍ ورکوم 100 لکه روپۍ ورکوم صدر احسان الله عمر ته پخپو پروزي دا ته اوس په مړې وکړي بیا به څه کوي بیا به راځي مشران ته په کوڅه کې ناستي بیا به اوس علماء کرامو ته په جومات کې ناستي چې شا به ماله روغ وکړو مخکې دې دا سود ورکړي یار تاسو وګورئ کنه په نورمال کې څومره ښایسته ښځه چې د دې کونډې ناستې د څومره خاوندان وشو یار دا به څه کوي لږ خو څومره مې خپلو لوڼو خویندې نشته لږ دې ګرېوان کې وګورئ مړه ستاسو خویندې میندې نشته زما نشته څه به کوي دغه چې کومه کونډه ناسته دې ته مخنیوی وکړو مړو کوم ځای ته روان یو که زما سوړې دی دی دلته د ترناب و چمکني نه یادوم دا خلک موږ نه ټیک دي دی له دا سوچ خدای ورکړی دی ما ورمنې او سوړېدي نه خدای پاک دا سوچ نه دی ورکړی په پټي باندې مړی کوم بیا څه وایو ورمنې وایي زه پښتون یم رښتیا د خدای دپاره وایي فخر سره وایي چې پښتانه یم وایي زه سوړېدی یم دا ته پښتون ویم زه چې اوسه ګورمنټ ته راشه دلته لږ ودرېږه راشه ملک صاحب دلته راشه ځان ته پښتون وی دا یې چې اوسه سره تروز ویلی ورمړی او سوړېدیا ته خو ځان ته پښتون وایې چې زه پښتون یم دا راته ووایه ستا د مور او د خور نه بل هغه د حیا شته جواب راکړئ مړه پټی دې حیا دی که مور او خور دې حیا ده نو ته چې مړی وکړې او ته چې ډز وکړې دی ستا په خور درځي که نه درځي ستا خور ویني که نه ویني زما خور ویني که نه ویني زما د خور نه به غورځېږي که نه غورځېږي نن نصیب جان خان داغه اسپایان داغه تانیداران زما په کور کې ګرځي ستا په کور کې ډېر تکړه ستا په لیکلي کې خاندان تکړه زنامې اورم روزانه پې پولیس وغې شیشې والا ماتوي ولې دې ځان ته پښتون نه خو ورته
که تاسو ورته وایي نو خو ورته نه دی پښتون هغه دی چې د ما ته کنځلو کړ د ما نه پوله پټې ونیوه دا شته که نه دا مشران دا زما د پولو پټو لپاره دي دا زما د مسایلو لپاره دي دې لپاره نه دي زه به مخکې ولم بیا به صدر احسان الله ته کښېنم بیا به ناظمانو ته کښېنم چې شا به ماله روغه وکړي او به زما مشر څه کوي راکړي 10 لکه روپۍ ضمانت 15 لکه پکې بعضې مشران ستاسو نه شکر دی پکې څه کوي څه په خپله وخوري څه په ګډانو وخوري څه په میخو باندې وخورئ او هغه له اعلان وکړي ده له 50 لکه روپۍ به ورکوي بس خبره ختم مخکې څه وایي وایي زمړه خو د یو فصل الوچه نه سي که نه شل تالان نه سي که نه نرونو وهم نالم د خدای خاطر وکړئ په دې خپلو مینو په خپلو میندو په خپلو خویندو باندې چې دی نو تاسو د الله رضا لپاره دی باندې به د احسان وکړي دا پردې ما سره په الله ایکچنو کې زما یې څو ملګری دي نوم یې درته نالم دا خبره زه ډېر ځای کې کوم ما ته یې ویل یاره وایي بس نوره نوکري نه کوم او بس زم پنجاب کې ځمکې خلک خپل روزګار کوم مې ولې موجوده پیسې چورې او موجوده د اشنغرۍ څه چورې ما ته وایي یاره بلې شپه راته انفارمیشن شو چې فلانې مفصول کور ته راغلی وایي چې کور ته د شپې دوه 9 بجې دي ورغوړېدم نو وایي تر بېرته شو چې تر بېرته شو نو بس وایي چې مخامخ مو کتل نو یو ورکوټې کمره وه یا چېر شو وایي هغې نه اواز راتلو او لایټ هم لګېدلی تاسو په خدای یقین وکړئ هغه وایي چې په داسې لته مې ورکړه وایي دننه یې کور والا لامده دا زما خو زه یم پښتون یم والله زه پښتانه یم بس ګوره مخنیوي وکړو خپلو خویندو لپاره لوپټې کې مو ورکوئ چې څو څومره کور دی د ښځو لوپټې غورځوي که نه غورځوي مه کوئ یو کنځل واورئ د الله خاطر کې د خپلو ورمړو ته په سوالونو کې دی چې مه کوئ په دې پولو پټو هغه ټولې پولې پټې زما په ورسېدو کې په معمولي پوله باندې جنګ وشو تره راپاڅېد وراري وویشتو پنځه ویجې به ځمکه یې 8 کالو شو دا پرته ده شاړې 15 کاله پس وراره لګې شو بدل یې واخله تره زوی وشو لہذا نن عهد وکړو الله ته متوجه شو او دین ته رجوع ګوره دا راته چې پیغمبر اخري پیغمبر دی جناب